سلام و وقتتان بخیر. به یکی از گزارش های ما از تلویزیون آریانا خوش آمدید. دوستا، ما در ولسوالی چهار آسیاب هستم، جایی که زمین های زراعتی خیلی زیاد است. اما وقت از سرک میگذشتیم این گوسفندا توجه مرا به خود جلب کرد و چوپانا. زندگی چوپانی زندگی عاشقانه است. زندگی چوپانی یک زندگی است که در دنیای خود غرق هستی، در مسیر خود روان هستی. نان و اوتام امون نان او خیلی ها ابتدایی است، شاید که پس از انسانای اولیه استفاده میکردن. یعنی خوردنیا یا غذایی که چوپانا استفاده میکنن حتی به سطحی که ما شما استفاده میکنیم یا مردمانی که در شهر زندگی میکنن که از نگاه اقتصادی در سطح پایین قرار دارن به او اندازه هم شاید نباشه، اما از نگاه کیفیت غذایی از اینا مقوی‌تر از غذاهایی است که ما شما استفاده میکنیم. لبنیاتی که اینا استفاده میکنن مقوی‌تر از آن چیز که ما شما استفاده میکنیم. ما شما شهرنشینا کسانی هستیم که یا خانواده‌ای هستیم که بیشتر از غذاهای خود ساخته آماده میکنیم یا غذاهایی که زیاد طبیعی نیست استفاده میکنیم، مگر اینا از اصلی ترین غذاها و از طبیعی ترین غذاها استفاده میکنن. زندگی چوپانی آنقدر خوشایند است که از دیر زمان ما دوست داشتیم که زندگی روستایی داشته باشم، در قریه زندگی بکنم، در روستا زندگی بکنم و یک چوپان حتی باشم. خیلی خوشایند است. از تمام دغدغه‌های شهری شما را آرام نگه میکنه، خبرها را نمیشنوین، با دیگه دنیا یا با جهان اول در رقابت نمی باشین، فقط غرق اونمو آموزش های ابتدایی خانوادگی می باشین، اونمو آموزش و پرورش ابتدایی که در اصل روانشناسی یادآور شدن، یعنی بر انسان‌های اولیه بوده که مهد اصلی آموزش و پرورش برای کودکان خانواده بوده در اون زمان و آل موضوع کودکستان و پانتون و دانشگاه و گپا برآمده، مگر فعلا چوپانای ما با اونمو آموزش و پرورش خانوادگی زندگی خود را رقم میزنن و سر بلند میکنن و بالاخره داخل جامعه روستایی میشن. یا بسم الله. ها ده خاطر راست خبری وکړو. خبرې کوي چې زه ورته نږدې سم. سلام، څنګه یې؟ سلام علیکم. خیر جوړ په خیر قراری. اصلا ایتا څیره ده هغه ته ده. څه نومیږي؟ چوپان. پښتو کې څه ورته وایي؟ ما نه هېر سم. شپون. هر څوک چې شپون یو توله هم لري که نه؟ ته نه لرې نو. توله خو دلته هغه دی که نه د غر نه ده چې مونږ توله وو. راسته دې خوا ته ودرېږه څه لږ زره ښایسته راسو بېله و ایما څېره چندان څېره نه، ته خو نامخدا نوراني یې که نه، او ګیره نامخدا څومره ښایسته ده. همداسې هغه ده څه سره ده که څه ورته وایي خینه دی ویلی نکریزه دی ویلي داسې خدایي سره ده. خدایي سره ده. څو کلن یې؟ یو 28 کالو به یې شه. 28 واده دی خوستان. ما مخکې خلکو ته ورته ویلې مالې هغه شیان چې تاسو خورئ که نه موږ خوړی نیسو. و نه موږ خو ګرځو ډېر او ګشت کوو. مثلا سهار چای کې د چی خوړلي؟ سهار چای کې م د صاب غوړي خوړلي د میږو. د میږو خوړي؟ آفرین. ډوډۍ سره؟ ډوډۍ هغه هم د تناره ډوډۍ یا د تبخي؟ نه تناره ډوډۍ سره. او نور د چی نه دی خوړلی؟ نه. او لږ زرم چای؟ چای هم ورسره خوړلی. او کور د چیرته؟ کور هم سپینه کلا کې. سپینه کلا همدغه ځایو کې ده نو؟ هم دلته نږدې ده. غرمه کور ته رسوئ؟ راوړې م د ځان سره؟ نه غرمه نه ځو کور ته، مازدیګر ماښام ځو کور ته. سهار چای مو وچ که او غرمه ډوډۍ نه خورئ؟ جب کې ځان سره اچوي اتې نو څه جب کې د چای شته؟ ته لږ زره وباسه. ته وباسه نو، ته دا وباسه. این آن چاش است؟ دا غرمې ته خو دا وچه ډوډۍ ده؟ وچه ډوډۍ ده. او نور ورسره چی دی؟ نور کرت مرت مابین که اچوم هغه ورسره خورو. کرت ورسره خورو؟ چاش نان و قروت میخوری آدم. نان و چاش خودمونه در جیب خود آورده. ای عجب است. ته وباسه والله، ته وباسه. دا مې سختۍ په اچولې. خیر ده زه به درسره مرسته وکړم. او دا خلک یې وګوري چې
اوس نن کرت نسته پکې خالي ډوډۍ ده همدا خالي ډوډۍ هم چې راته راوښیي دا به ډېر ښه خبرې. آفرین آفرین. یو لږ یو مړۍ خو به واخلم ترې. واخله. اینی نان چاشت زیادم است. فکر کوم چې هغه اوړم وطني اوړه به وي. د قزاقي به نه وي ځکه هغه بیخي چسبېږي لکه ژاو. ښه تا ولې واده دی ستا؟ څو ماشومان دي دي؟ فضل د الله دی 4 ماشومان. 4 په څو کالو کې؟ خو یعنې څو کاله د واده دی کېږي؟ 2 کاله شاخوا وخت ورکوم. ښه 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 وقفه ورکوي. آفرین آفرین بیا سمه ده نو سمه ده. هغسې نه چې سږ کال یې بل کال سږ کال یې بل کال. نه نه هغسې نه کوو ځکه چې موږ کوچیان بیا نسو هغه کوی. ښه نسو کوی. آفرین آفرین. مکتب خو یې تاسې څوک نه وایي؟ والا وایي چې زمینه مساعده سي. اوس خو څوک نسته یي تاسې له کورنۍ نه؟ نه اوس د شخصا نسته. سبق خو وایي مدرسه کې یا مسجد کې چیرې مشرانو سره خو داس به وایي؟ هغسې وایي. قرآن شریف وایي؟ تا تعلیم نه ده کړی؟ نه والا. څه ارمان لري ژوند کې؟ ارمان خو همدغه ده چې بس یو سمه زمینه مساعده سي او تعلیم وکړي والا درس وایي دیني درس وایي بس. په اصل کې همدغه ځینه یې؟ اصل کې خو موږ سروبي شمه سروبي ته ځو بیا وړه ځو پغمان خواته. پغمان کې بیا کوم ځای کې اوس؟ پغمان کې دی خو مرګیران ورته دی هغه ځای. مرګیران کې دی خو دا کاکړ خوا؟ کاکړ خوا. اوس ځکه هغه ځای سرسبزه نه ده چې نه لري چې مال پکې وڅری د همدې له خاطره دی. اصل خوند تاسو اخیسته له ژوند نه؟ یاره یا ور هغې خوا یا ور دې خوا داسې ځایو کې ګرځئ چې بیا هلته امنیت هم سم امنیت وي که نه؟ خوشحاله یي فضل خدای د خپل مال هم د کښې کو. خیمو کې ژوند کوئ؟ خیمو کې ژوند. یا ژمي کې خیمو کې؟ ژمه کې کورونه هم دي سروبي کې. کورو ته ځئ؟ اوس کورو کې څوک دي؟ اوس هم تره زمون دي شاخوا ته هغو مکتبونه میلي دي. یعنې باسواد خلک یې تاسې کې سته؟ ستا دي ولې نسته دي. اکثریت د موږ باسواده دي خو دغه یو څو کوره موږ مال لرو همدغه خپله زندګي کوو. دا خرڅېدو دپاره برابروئ نو؟ نه دا ساتو چې بچي وکړي کال لپاره. بیا بل کال ته یې ساتئ؟ بل کال ته هم ساتو. څو کاله عمر لري دا هغه په څه؟ دا خو چې دغه میږه شی چې دا چې ډېره وساتي نو 6 کاله شاخوا ته وخت ورکوي چې هغسې بچي 7 کاله شاخوا. څونه عمر لري مکمل؟ عمر زیات ده. 10 کلونه هم ډېر؟ 10 کلونه اوړي. شیدې هم خو کوي؟ شیدې هم کوي. خیر شیدې دې خوړلې چې دا سټای دی. ښه مشر چیرې ده؟ یمنګه مشر سلام څنګه یې؟ ښه خیرت انشاءالله کرای ده؟ منګه خو مشران دغه حالته ورسولو که ته هم هغسې مشر یې خو در سره خبرې نه کوم. نه الحمدلله هغسې به نه یي انشاءالله. کور دې چیرې ده؟ کور مې دلته په سپینه قلعه کې ده. د کوچیانو مشر یې؟ یاره مشر خو نه یو خیر دا برګي انډیوالا دي اوس ټوکې کوي چې دا اوس زموږ مشر ده که نه. کوچیاني ژوند څنګه تېرېږي؟ الحمدلله له تر اوسه خو زموږ ژوند چې دا ډېر ښه روان ده له تر اوسه پورې. خو یو کار داسې دا وایي ما مالدار سړی دیندار لیدلی نه ده خو چې دیندار وي بیا مې خوار لیدلی نه. که دغه چا ویلي وو؟ دا یو متل دی موږ تاسې یو کس هم ویلي یو سندرغاړی. یاره سندرغاړي نوم خو نه راځي اوس معنی کې کته ده درځي خو بیا خیر. نه موږ د خیوې ولسوالۍ کې جلال آباد خیوې ولسوالۍ کې یو ماما سره برابر سو هغه ډېر ښه یو صوفي و هغه موږ ته زمزمه یې وکړه وایي زه صوفي یم که نه نعتونه او شیانې ویلې بیا دغه هغه یې میلې فکر کوم د رحمان بابا ده. ښه نو نه پوهېږم. خپل هم نعت خان یې؟ واه وروره خو له خبر نه پرېږده ورکه دا 40 کاله موږ خبرې کوو هېڅ ګټه نه کوي. بس نه یو شی موږ ته ووایه. ښه شعر درته وایم یو نعت که راته وایې یو زمزمه غوندې یو شی که شعر راته وایې هر شی چې راته وایې خو ته یې زه یو رباعي ده دا درته وایم او د مور باره کې یو شعر د 2 کړۍ بغم درته وایم. ډېر دې کړی انتظار بلا دې واخلم راته ونه کړې ازار بلا دې واخلم نن دې بیا څومره ژړلې ځوانې مرګه
ستا د اوښکو له قطار به لاندې واخلم د خالد په څېر قوت دې الله درکړي د منصور غوندې په دار به لاندې واخلم رنګ دې ښه نه دی بیا شبګیر وهلی اخ دلبره سه د هزار به لاندې واخلم ای زما زخمی زخمی افغانستانه د ګودر او د چنار به لاندې واخلم ای زما زخمی زخمی افغانستانه د ګودر او د چنار به لاندې واخلم چې تللی نه شولې زما بهر اندړه د بیلتون په ستړې لار به لاندې واخلم چې تللی نه شولې زما بهر اندړه د بیلتون په ستړې لار به لاندې واخلم هر ځای کې چې کامیاب یم مسکا ده راپسې د مور د مبارکې خولې دعا ده راپسې د مور د مبارکې خولې دعا ده راپسې هر ځای کې چې کامیاب یم مسکا ده راپسې د مور د مبارکې خولې دعا ده راپسې د مور د مبارکې خولې دعا ده راپسې له کوره چې بهر شمه د ډزو چې غږ واوري له کوره چې بهر شمه د ډزو چې غږ واوري سلګیو کې مې نوم اخلي په ژړا ده راپسې د مور د مبارکې خولې دعا ده راپسې د مور د مبارکې خولې دعا ده راپسې هر ځای کې چې کامیاب یم مسکا ده راپسې د مور د مبارکې خولې دعا ده راپسې د مور د مبارکې خولې دعا ده راپسې یاره خدای دې آباد لره ژوندی اوسې خیر اوسې دا شعرونه د خپل دي شعرونه خو د مختلفو شاعرانو زه راخلم بیا زه وایم زه خپله شاعر نه یم خو نعتخوان یم بیا زمزمه کولی سمه او بله ورځ مې بیا یو شعر اخیستی و دا د سولې باره کې و که نه بیا یو چا یو شعر لیکلی وایي د ګوتو په هنر یې په کمال لیکلی و د ګوتو په هنر یې په کمال لیکلی و او د سولې نوم یو پیغلې نن په شا لیکلی و بیا هغه داسې یو ترنم ما ورته برابر کړ خو هغه شعر اوس نسته راسره که نغمې اوس درته په ترنم کې ویلې نو زه دغسې بعضې شعرونه له فیسبوک نه راخلم ټیلیګرام نه راخلم بعضې ملګري وي لکه د ځان غوندې یا د نورو دوستانو غوندې کوم ملګري راسره وي بیا کوم یو ښایسته شعر چې بیا ما ته راکړي ایمان محمد یار ملنګ ده او دا منصور و خالد څوک و څه نومونه دې هلته اخیست دا خو شاعران وو دا شاعران دي دا شاعران دي دا خو زیات یو هغه یې که نه پکې نوم دې رانه هېر څوک نوم یې احمد یار ده تخلص مې ملنګ ده ناخوان ملنګ لالا فکر کوم یو ورځ بیا به موږ او تاسو کینو بنډار به کوو سم به راته نعتونه وایي سم ډېر شعرونه به راته وایي او د وطن په هکله د مور په هکله نو دا شیانو په هکله بیا به په دواړو سترګو زه اوس موږ ته تاسې څه خدمت موږ درته وکړلی شو تاسو اوس میلمانه راغلی یاستئ موږ اوس تاسو ته څه خدمت وکولی شو موږ فقط داسې نو په ګرځېدو یو په ګرځېدو یعنې سیار خلک یاستئ دلته او که هلته لکه دغه شپون او لکه دغه خلک نو همداسې په ګرځېدو یو لاړ شو چې یو دوه درې نور ریپورټونه هم جوړ کړو بیا به لاړ شو کور ته له خیره بله ورځ حتما درځم دغه ځای مې اوس نښه کړه بس دلته سیار وخت راغلی تا مبارک نوم همایون افغان همایون افغان لالا چار وخت کې راغلی دلته د احمد یار ملنګ پوښتنه وکړې ورته یې کوچی نعتخوان بس انشاءالله هر سړی درته وایي چې دغه یې کور ده او دغلته اوسېږي او دغه ځای کې اوسېږي حتما ډېره مننه خیر اوسئ سپاس از شما که تا این لحظه بیننده گزارش ویژه ما از تلویزیون آریانا هستین ما به ولسوالی چهار آسیاب شهر کابل آمدیم در کلی چه نوع میگی؟
این قریه به نام قریه چل دختران یا گردنه چهار آسیاب نام داره. بیشتر مردمانی که در این قریه زندگی میکنن مردمان پشتون هستند، یعنی مردم تاجیک در این قریه نیست. و در کل این مردم از سمت، اگر اشتباه نکنم، از سمت پکتیا و گردیز آمده بودن در گذشته ها، یعنی شاید حدود 80 سال یا 70 سال شوه که اینا آمدن به این منطقه. او زمان اینجا دشت بود، حتی تا جایی که من یک دفعه دیگه گزارش اینجا تهیه کرده بودم، گفتن که در زمان اعلی حضرت محمد ظاهر شاه از اینا دعوت شده بود، از پدرای از اینا، که شما بیاین به کابل، ما در این قسمت بر شما زمین میتیم، کشت بکنین، زراعت بکنین، خانه جور کنین، مالداری بکنین و زندگی بکنین. از اون زمان تا این زمان اینا زندگی میکنن. خسته نباشید. در این بخش آمدیم به یکی از کافه های نامدار شهر کابل که در پل سرخ گل کرده بود. البته مشتری بسا فراوان داشتی کافه. خیلی از افراد فرهنگی می آمدن به این کافه مراجعه می کردن. چند لحظه با هم می نشستن و صحبت می کردن و یک گلاس چای یا قهوه همچنان نوشان میکردن و در فضای سبز و آرامش بخش این کافه همیش کسانی می آمدن که اهل قلم بودن، اهل نوشته بودن، شاعر بودن، نویسنده بودن، کارمند حکومت بودن، یعنی بیشتر کسانی که از سواد کافی برخوردار بودن به این کافه مراجعه میکردن. و اگر خبر شدیم که این کافه دیگه آرام آرام او مزه و رنگ و بوی گذشته خود را نداره. مگرم راست هم است. شما ببینین در روی حویلی یا صحن حویلی اصلا هیچ مشتری نیست، هیچ مشتری نیست. از این طرف ببین شما حتی دکانی که وسایل انتیک به فروش میرساندن نو بدر مشتری خونه شما هم نیستین. سلام، چطور هستین؟ صحت شما خوب؟ خود معرفی بکنین؟ سید رضا هاشمی هستم، مسئول فعلی کافه. و کجاست این میهمان ها کجاست؟ دیگه مهمانی وجود نداره دیگه، یعنی مدت چند روز میشه باز کردین؟ خب بعد از اینکه طالبا آمد فکر میکنم که یک هفته بعد باز کردیم. یک هفته کامل بسته بودیم و بعد از اون باز کردیم. هرچند که الان باز و بسته بودنش هم زیاد تفاوت نمیکنه. به خاطر از اینکه اگر بستان باشه کس نیست، اگر بازم باشه کس نمیاد. یعنی تقریبا کسی نمیاد. حداقل روزانه چند مشتری یا چند مهمان دارین؟ فعلا تقریبا 10 تا 12 نفر. 10 تا 12 نفر از صبح تا شام؟ از صبح تا شام. از خانما چی؟
از خانم‌ها بسیار کم، یعنی کسی 10 نفر اگه یکی یا 2 نفر. یکی الی 2 نفر، بعضی روزا اصلا. من پیشتر بر دوستا گفتم بیشتر کسانی به اینجا مراجعه میکردن که اهل قلم بودن. درسته، هنرمندا بودن، فرهنگیان بودن، خبرنگاران بودن، دیگه اصحاب رسانه بودن، غیر از عموم مردم هم بودن، یعنی بخش روشن فکرها دیگه اکثر هنرمند بودن دیگه. خبر ندارین همین مشتری های شما داخل افغانستان هستن یا نه؟ تعداد تقریبا کمترش هستن ولی نمیآین. حالا شاید دلایل خیلی متفاوت داشته باشه، بعضیا شاید به خاطری که از نظر مالی خیلی ضعیف شدن، بانک کار خود از دست دادن دیگه. آره دیگه، تقریبا میشه گفت همه کار خودشون از دست دادن. یعنی مثلا هنرمندا کار هنری وجود نداره فعلا. هنرمندا کاری ندارن. خود ما هم حتی الان میشه گفت که ما هم بیکاریم دیگه، وقتی این شرایط این سبک هست. همون بند نیشکر است، وقتی اونا ماش نگیرن اینجا نیاین به شما پول کی بده؟ آره دیگه، و هر روز ممکنه اینجا بسته شود دیگه، یعنی تا زمانی که ما فقط میتونیم ادامه بدیم که صاحب ملک از ما چیزی نخواد، ولی همین که او بگه که یک کرا بدید یا چیز کنه ما دیگه مجبوریم ببندیم دیگه، چون توان پرداختش نیست. مالک از این ملک یا مالک از این تعمیر چی میگن؟ مالک تعمیر یک 10 روز 15 روز رو به ما مهلت داده تا ما ببینیم، نوشتانه معلوم بکنه. سرنوشت ما معلوم شد، ولی ما خب از روزی که شروع کردیم فهمیدیم که ادامه دادنش سرنوشت ما به ترکستان. ترکستان هست، این راه که میرویم. شاگرد چند نفر داشت نو زمان؟ حالا چند نفر دارین؟ 6 نفر شاگرد داشتیم ما اینجا، ولی الان فقط تنها خودم هستم. تنها خودت؟ آشپز، پیسه گرفتن والا و سرویس کردن همه خودم هستم، و حتی اکثر وقتا 90% چیز اوقات ما بیکارم دیگه، میشینیم و یک نفر هم 90% وقت بیکار است. درست است که 90% وقت بیکار است. من میفهم پراگنده صحبت کردم به خاطر که از ابتدا آمدم اینجا را دیدم هیچ میهمان وجود نداره، بر علاوه از که میهمان وجود نداره صاحب خانه هم نیست. درسته، کسی نیست دیگه، صاحب خانه هم خسته شده کسی ضعف چون از بیکاری. میان میشینن میرن، هیچ کس نمیایه و میرن دیگه، حوصله آدم سر میره دیگه. ما بعضی روزها یعنی هیچ تمایلی به آمدن نداریم. یک زمانی بود ما 6 صبح حرکت میکردیم برای آمدن به اینجا، 8 صبح شروع به کار میکردیم، الان 9 یا 10 تازه از خواب بیدار میشیم و میاییم. او هم امیدوار نیستیم کسی بیاید. خب تشکر از شما مشتریای این مرکز فرهنگی و این کافه فرهنگی. اگر بیننده گزارش شماست، شما با خبر باشین که این کافه همه روزه باز است، شما میتونین مراجعه کنید. بله درست است. یک زمان اینجا روزی 300 الی 400 نفر 400 نفر می آمد، اما فعلا به 10 نفر رسیده دیگه. تشکر. درد ما امو درد است. سپاس از شما کسانی که تا این لحظه بیننده گزارش ما بودین. فراموش نکنین که ما روزهای بعد گزارش های خوبتر دیگه همچنان داریم.